د خپلو تړ مو اوښکو شمار مې چاته نه دی کړی مینه مې کړې ده مینه مې کړې خو اظهار مې چاته نه دی کړی او تاسو یقین وکړئ چې ما سره چا بد کړي دي که دعا نه وي نو عذاب مې چاته نه دی کړی دا بیا ووایه تاسو یقین وکړئ چې ما سره چا بد کړي دي که دعا نه وي نو عذاب مې چاته نه دی کړی خو په یو وخت رانه د تن غوښې غوښتلي دي چا که په یو وخت رانه د تن غوښې غوښتلي دي چا که اقرار نه وي نو انکار مې چاته نه دی کړی بیا ووایه یاره دا شی که په یو وخت رانه د تن غوښې غوښتلي دي چا که اقرار نه وي نو انکار مې چاته نه دی کړی لاسونه یې اوچت وي هر ماښام په جانماز لاسونه یې اوچت وي هر ماښام په جانماز دعا مې راته مور کوي مدام په جانماز لاسونه یې اوچت وي هر ماښام په جانماز دعا راته هر وخت کوي دعا مې راته مور کوي هر وخت په جانماز مدام په جانماز لاسونه یې اوچت وي هر ماښام په جانماز دعا مې راته مور کوي مدام په جانماز او یقین وکړه که غږ دې چېرته راغی نو مورجانې په تا پسې به اړوم سلام په جانماز دا بیا ووایه یقین وکړه که غږ دې چېرته راغی نو مورجانې په تا پسې به اړوم سلام په جانماز او چې ستا په غم کې ډوب شمه د هېټې غم ورک شي زما نه اکثر اوږد شي قیام په جانماز چې ستا په غم کې ډوب شمه د هېټې غم ورک شي زما نه اکثر اوږد شي قیام په جانماز او د مونږ نه پس مې ونه کړه دعا چې غږ دې راغی ما ستا دپاره هر څه کړل نیلام په جانماز دا بیا د مونږ نه پس مې ونه کړه دعا چې غږ دې راغی ما ستا دپاره هر څه کړل نیلام په جانماز او وجه ده پښتنو ته ضرورت د اتفاق دی اجه د پښتنو ته ضرورت د اتفاق دی وړاندې مې که خدای ته دا پیغام په جانماز بلکل یاره بېشکه ډېر مننه او دورندار په اسویلو باندې دې موړ شوې که نه دورندار په اسویلو باندې دې موړ شوې که نه دورندار په اسویلو باندې دې موړ شوې که نه د زلمي رور کور دې وران که اوس په سوړ شي که نه د زلمي رور کور دې وران که اوس په سوړ شي که نه دورندار په اسویلو باندې دې موړ شوې که نه د زلمي رور کور دې وران که اوس په سوړ شي که نه پر هر مې در لکې خودې د وینو پټی زما زخمي وطنه ته به جوړ شي که نه ډېر ښه دی یاره ښه شعر دی پر هر مې در لکې خودې د وینو پټی زما زخمي وطنه ته به جوړ شي که نه او دوه درې شعرونه ور درمان دا ده چې ساه مې ډوبېږي له خفګانه ځمه چې ستا د کلي نه جانانه ځمه ساه مې ډوبېږي له خفګانه ځمه چې ستا د کلي نه جانانه ځمه او په کومه لاره چې تندک وخورمه په هغه لار بیا په اسانه ځمه واو که نه یاره تجربه ښه شی دی که نه ساه مې ډوبېږي له خفګانه ځمه چې ستا د کلي نه جانانه ځمه په کومه لاره چې تندک وخورمه په هغه لار بیا په اسانه ځمه او د کوڅې لار مې دومره تنګه ده چې په مرګ به هم پکې په ګرانه ځمه ډېر ښه دی یاره دا بیا ووایه دا ستاسو په کوڅه باندې راتېر شم دا به ایله تا راته شعر وي او ستا په کوڅه راتېر شو د کوڅې لار مې دومره تنګه ده چې په مرګ به هم پکې په ګرانه ځمه بل به د ورانې لارې څه منې کړم زه چې په خپله په ورانه ځمه او څنګه پوره کړم ستا ارمان لا قرضدار یمه څنګه پوره کړم ستا ارمان لا قرضدار یمه زما نه مه غواړه پرېځوان لا قرضدار یم او نه مې د ستنې وس شته نه مې شته تڼۍ په کور کې نه مې د ستنې وس شته نه مې شته تڼۍ په کور کې ستا د ریښې ریښې ګرېوان لا قرضدار یم او بچي هر وخت رانه مه غواړه اختر له پیزار بازار ته تللی نه شم قربان لا قرضدار یم او سترګې مې لار زړه وسوسو زه انتظار وخورم سترګې مې لار زړه وسوسو زه انتظار وخورم مجیده اوس هم د جانان لا قرضدار یم ډېر ښه دی یاره ډېر ښه دا درته چا وي چې پښتو دپاره منډې وهي دا درته چا وي چې پښتو دپاره منډې وهي ساده سړي دوی کورسو دپاره منډې وهي او دوی د وطن د دې پرېوتې دیوال غم نه کوي دوی د دې بندو المارو دپاره منډې وهي ډېر ښه دی یاره دوی د وطن د دې پرېوتې دیوال غم نه کوي دوی د دې بندو المارو دپاره منډې وهي او خدایه که نه مرمه
نو مړ بشم له دغه غمه خدایه که نه مرمه نو مړ بشم له دغه غمه خدایه که نه مرمه نو مړ بشم له دغه غمه لور چې مې ما له دارو دپاره منډې وهي مونږ بدقسمته یو چې تمه له هغه یارو لرو مونږ بدقسمته یو چې تمه له هغه یارو لرو څوک لیوني دي چې پردو دپاره منډې وهي او څوک چې تش په ګرځېدو هم پابندي لګوي عجیب لګیا دي د هغو دپاره منډې وهي او ژوند تېرولو له اسباب غواړي بچیه څه غواړي کتاب غواړي ژوند تېرولو له اسباب غواړي بچیه څه غواړي کتاب غواړي او تګې مې خوا کې د دریاب غواړي دا رانه څنګه اضطراب غواړي تګې مې خوا کې د دریاب غواړي دا رانه څنګه اضطراب غواړي ځان چې ګڼې د پیغمبر امتي خدای دې ګونګې که چې شراب غواړي رڼا مینه رڼا امن انصاف او دلته مینه رڼا امن انصاف او دلته دا څو څیزونه څه نایاب غواړي او پښتون ولس د یووالي ذکر ړندو میانو له تعالی غواړي پښتون ولس د یووالي ذکر ړندو میانو له تعالی غواړي مسکې مسکې شونډې نه پرانیزي د خپله جد نه جوړ ګلاب غواړي او که مې خپل دی که پردی راته معلوم دی د دې هر یو سړی راته معلوم دی او ژوبل ژوبل خپل تندی راته معلوم دی د ویشتونکي هر غرګې راته معلوم دی څوک مې وژني او د چا په سلام رمه که هغه دی او که دی راته معلوم دی چې ټول عمر د غریب سړي هلاک وي د جرګو دغه پټکې راته معلوم دی چې ټول عمر د غریب سړي هلاک وي د جرګو دغه پټکې راته معلوم دی زه به څنګه د لویې خبره وکړم د خپل وران کور نغرې راته معلوم دی زه به څنګه د لویې خبره وکړم د خپل وران کور نغرې راته معلوم دی چې وده شم د وړو په شان کې شور کړي ستا د لیچو هر بنګړې راته معلوم دی او دا به هر وخت د سپیاګو جنګ کې مات وي د عاجز سړي تندی راته معلوم دی ډېره مننه او ښکلي یادونه مې د ښکلي جانان اوس هم جاړي ښکلي یادونه مې د ښکلي جانان اوس هم جاړي د زړه حجره کې مې د کلي خانان اوس هم جاړي او چا چې به نه کتل له کبره آینې ته اوچت هغه سړی په خپل تېر شوي دوران اوس هم جاړي چا چې به نه کتل له کبره آینې ته اوچت هغه سړی په خپل تېر شوي دوران اوس هم جاړي او د بعضې خلکو په مرګونو خلک زیرې اخلي د ځینې خلکو په مرګونو اسمان اوس هم جاړي د بعضې خلکو په مرګونو خلک زیرې اخلي د ځینې خلکو په مرګونو اسمان اوس هم جاړي او چا چې اول هم پښتنو ته لار د ګټې ښوده هغه سړی د پښتنو په تاوان اوس هم جاړي او سره د دې چې خبرې د څوک غوږ نه نیسي ستا لیونی عجز په غم د جهان اوس هم جاړي او پیغلې چې کله کوي شر په اوبو څومره مزه کوي ګودر په اوبو پیغلې چې کله کوي شر په اوبو څومره مزه کوي ګودر په اوبو څوک پکې وینځي حنایي منګولې زما مړېږي نه نظر په اوبو څوک پکې وینځي حنایي منګولې زما مړېږي نه نظر په اوبو جانانه وینه نه زه مینه غواړم ولې کمیږي سمندر په اوبو او په تصور کې مې تصویر د جانان داسې ځلیږي لکه انور په اوبو په تصور کې مې تصویر د جانان داسې ځلیږي لکه انور په اوبو بیا د لښتي په غاړه مړ دی پښتون بیا چېرته کړی یې د شر په اوبو بیا د لښتي په غاړه مړ دی پښتون بیا چېرته کړی یې د شر په اوبو د چا دیدن له پورې غاړه تلې لږ د عجز واخلی خبر په اوبو